بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله تعالی چې ډېر مهربان عزیز رحم کون کې الف لام میم الله علم دې فمراد د دې حروف او ذلک الكتاب او دا کتاب دې لا ريب نشته هیڅ شک فيه پدې کې هدن هدایت دې للمتقین د پاره د پرهیزګارانو هدن للمتقین لارا خودن کے لئے دپارا دپرزگارانو دو قسم وانا الذین دا حق خلق دی متقین کم خلق دی حق خلق دی یؤمنون چی ایمان راوڑی بالغیب پا غیب سرا یا بالغیب پا نالدن کو سیزون سرا ویقیمون الصلاة قائموی منز ومیما او دا حق مالوننا رزقناهم چی منگل کری حقیتا ينفقون خرج كبي والذين أوها خلق دي يؤمنون چي يقين ساتي بما بحغسو انزلا چي نازل شوي دي إليك تاتا وما أو بحغسو انزلا چي نازل شوي دي من قبلك مخكستانا وبالآخرة أو بآخرت بانتي هم يوقنون هوي يقين ساتي اولئک دا حق خلق دی علا هدن چی پا هدایت دی یا علا هدن چی پا سهیلارا قائم دی من ربهم طرفا درخ پلنا و اولئک او دا حق خلق دی هم المفلحون چی دی هم کامیاب دی ان الذین بشکا آها کسان کفرو چی کنکار کڑو یا کافر کافران شوی دی سواء برابر خبر دا یا سواء یوشان دی علیهم پاغی بانتی علیهم داغی دفارا انذرتهم کتویر ای فیغمبرا حقی لرا ام لم تنذرم یا ونیر حقی لرا لا یؤمنون بیشک چه حقی ایمان نراوڑی یا لا یؤمنون هس کرب حقی ایمان نراوڑی ختم الله مهر لگے دلے دا اللہ تعالی علا قلوبهم پزنو دا غیبانتی وعلا سمعیهم او با وگنو دا غیبانتی وعلا ابصارهم او بسرگو دا غیبانتی غشاوتن فردیدی ولهم او دا فارد غی عذاب ناصیم عذاب نرلیدی